دا لا څنګه زوم دی چې د سخر کا میخ شوی دی او دا لا څنګه سخر دی چې د زوم سره سلیخ شوی دی داسې معلومیږي چې دا دواړه بې غیرته دي بس خو یو ډله په بل ډله باندې پیښ شوی دی څنګه خاپیرک چې په هوا د ورځې نه ګرځي دغسې زما ښکلې اشنا د ورځې نه ګرځي ما یې کشر رور نه په کوڅه کې تپوس وکوي خلک یې تنګوي ځکه لالا د ورځې نه ګرځي نوکر خیر دی که افسر کره اوسیږي افسر نه دی چې نوکر کره اوسیږي ښځه ډېره وي خوږه خو دومره هم نه چې سړی پسې د سخر کره اوسیږي ټیډي ته مور غوسه کې ووی بچې کټ که سڼې ټیډي وی ولې زما سڼې خو دنیا خوښوي مور وله سټ له غزار ورکوي غضب خو دا دی د خور رشتې له چې د څوک راشي نو تا خوښوي پکې سوچ مې ورکولو بیدلی ونیولم ټول رېږدېدمه په یو بوټ کې د جهان بیدلي وه دې کې ناڅاپه مې چاخوا کې ووی لاړه بیدلي د مرګه بچ شم شکر دی د پاکستان بیدلي وه ما وی چې خوند دې وکړه خان صاحبه چې شابودین له د زکات ورکړه هغه وی ډېره له څاروي سره وي ځکه مې دله لږ شان زیات ورکړه ما وی ښه شوه مونځ دې جمع سره وکړه شابودینه په تا فضل رحمان وکړه وی چې مونځ راله امام صاحب ټول وکړه او ما بېغمه ټول حساب د دوکان وکړه غریب ګل وی په وړه خوله مې حق ووی که خبره مې خوږه وه خو ترخه شوه غریب ګل وی په وړه خوله مې حق ووی که خبره مې خوږه وه خو ترخه شوه خلک وایي کږه خوله په سوک سمیږي زما سمه خوله په سوک باندې کږه شوه یا تپو په سر نه کریږي او یا رنګونه لګوو پې ځواني کله واپس کیږي په لړلو په تپلو په ناسوارو او په سیګرټو مو کروړونه لوګی کیږي معیشت زمونږ تباه شه په توکلو په پوکلو هوښیار د هیچ چا کار کې کار نه ساتي بې ځایه ناستې نه کړي لار نه ساتي او څلور پنځه بچي په ناز لویوي خو څلور پنځه بچي یو پلار نه ساتي په سره غرمه کې مې یو ماشې غوږ کې وبړېده ما ویل څه کوي چې پرې مې د لږ ګیم کومه ما وی د ورځې رڼا ګرځېده مچک وهې ته ویلې ګراني ده نو زه ځکه اور ټیم کومه خدایه باران وکړي او واورې پرې راووروي چې دا لغړ خو د یخنۍ په زور جامې واغوندي اوسنو پیغلو په ځان داسې کانې کړي دي چې لکه چې مشره خور د کشرې خور جامې واغوندي معشوقي دا شکانو دین ایمان دی او زه به چا لره خپل دین ایمان ور نه کم که یو ځلې مې ستا زلفې په لاس کېوځي نو یو ویښته به دې په درس جهان ور نه کم د حمد څو شعرونه وم د وړې شګې سینه کې راته ښکاري د شبنم کتره کتره کې راته ښکاري د لاسونو په لکیرو کې دې وینم په شلېدلي ګریوانه کې راته ښکاري زه به څرنګ ستا د ذات ځنې منکر شم د خپل ذات هره ذره کې راته ښکاري حیرانېږم چې دا زه یم او که ته یې چې په هره آینه کې راته ښکاري او خدایه ذات دې یوه لویه معمده ښکارې نه خو په هر څه کې راته ښکاري خوږ نبي ته دوه شعرونه پیرزونې چې ستا د شخصیت نعم البدل به پیدا نشي ستا د شخصیت نعم البدل به پیدا نشي څوارلس صدۍ تېرې شوې خو بل به پیدا نشي او لکه بېسترګو چې تیاره او رڼا نه پیژني هغه به ړوند وي پیغمبره چې تا نه پیژني ای زما پښتونه روره د سر ګله پښتو وایه پښتو لیکه پښتو لوله پردی ژبې زده کول که لوی کمال دی نو خپله ژبه هیرول بې کمالي ده او بچو له چې موږ نه کیدو نومونه په پښتو کې سبا به هغی څنګه لیکي خطونه په پښتو کې هغه ملا مې خوښ دی هم هغه مې د زړه سر دی چې لیکي مینانو له ساختونه په پښتو کې استاذ ته یو دوه درې شعره ډالۍ کوم لکه غویې د تیلي دن نه په ګاڼۍ کې زوړ شي لکه غویې د تیلي دن نه په ګاڼۍ کې زوړ شي لکه عمري کې دی د جیل په کوټنۍ کې زوړ شي دنیا کې اوسي د دنیا نه ناخبره غوندې لکه پوجي په منډو تړلو په چوړی کې زوړ شي خلک پې کېږدي قدمونه خیجي پورته پورته دی لکه خښته بېنوا چېرته پوړی کې زوړ شي دا یو استاذ دی دته ټول د کام معمار وایي په حقیقت کې دته ټول روحاني پلار وایي یو څو متلونه راته کوم لاس چې مات شي نو غاړې لځي
اوبه په ډانګ نه بیلیږي، بد تربور به دې په بد ځای کې پکار شي. اسمان ته متوکا په مخ به دې راشي، که د کټه پریوځي نو د ځمکې نه پریوځي، که د کټه پریوځي نو د ځمکې نه پریوځي. مور به دې مخ ته ګوري، ښځه به دې ترخ ته ګوري. مور به دې وایي چې دی څنګه دی، ښځه به دې وایي چې د ماله سره وړي دي. مور به دې مخ ته ګوري، ښځه به دې ترخ ته ګوري. او چې د کور اختیاري د موري نو دا شر لاوڼې سپوري. ښځې لږې شومانې وي. پښتو د هر چا سره کیږي، د خپل جانان سره پښتون بې پښتو شي نه، پښتو مستا په سر کوله. ته بې پښتو شوې نو اوس پښتو څه لکومه چې پښتو وایي پښتو نه کړي، ژبه تې پرېږئ چې پښتو پې نه وایي نه. پښتو اسانه نه ده خلکه، څوک چې پښتو کړي نو پښتی ماتې ګرځوي نه. د پښتو یو ځای لښکر دی، سل ناقابله د پلار خونه ورانوي نه. د پښتو یو ځای لښکر دی، سل ناقابله د پلار خونه ورانوي نه. پښتو د اوسپنې چڼې دي، پښتونه یاره پولادي کېږ د غاښونه. پښتو مې ژبه پښتو وایم، که څوک پښتو رانه زده کوي نو استاد یم. بې اتفاقو او بنیتو باندې اوچېږي لنګې، بې اتفاقو او بنیتو باندې اوچېږي لنګې. کوچ او ماسته کې هغوی کره لسی بیانوي. او عجیبه ملک ته د باران سوال پکې نشو کولی. باران شیبه وشي او ټوله ورځ بجلي بیانوي. د سین هره چپه دا وایي چې پاسي، لاس وهل به دې د سین نه پورې باسي. او په تدبیر چې د کوټې سوري بند نه کړي نو دا تقدیر دی چې به دغه کوټه ساسي. صدای شو یویشتمه خو زمونږ د په وطن کې نه نوم ستړی مزدور لګي دمه چاپي کوي. او زه ارمان ستا د دیدن کوم او تا ارمان زما د مرګ کې. مونږ دواړه ارماني یو، په ارمان ارمان کې فرق دی. هر مینې جوختوي خپلې سینې ته، د رباب په دې تارونو کې څه چل شته. ټکټره زراعت ایښې په تا وړاندې قدم دی، پټې په تا باد دی که د غر دی که د سم دی. ته خپله رضا نه کړې همیش زی د بل په خوښه، هماغه کار کوي چې کړي بل درته په نښه. په منډه کې د نورو ګاډو کمې دا د غم دی. مثال دی د پښتون دی زور دی ډېر دی او سپیډ دی کم دی. ما دې په سر باندې بازای تړلې، تاره لتل د غم ګېډی تړلې. او هغه ارمان چې لیونتوب یې کوو اوس مې د صبر پر رسای تړلې. چې ویښ شم نو بیا مې خپل ګریوان ښکلوو، په خوب کې تاره له تڼۍ تړلې. چې ویښ شم بیا مې خپل ګریوان ښکلوو، په خوب کې تاره له تڼۍ تړلې. زړه چې د زلفو بندیوان مې نه کې، خلک به وایي چې جینۍ تړلې. زړه چې د زلفو بندیوان مې نه کې، خلک به وایي چې جینۍ تړلې. خلکو د ژوند منډې ته ملا تړله، پښتنو ملا ته ګردنۍ تړلې. خلکو د ژوند منډې ته ملا تړله، پښتنو ملا ته ګردنۍ تړلې. ابې د مونږ کو په خېټه ماړه، مونږ به هم بنده یارۍ تړلې. ما ته د غم که را تر غاړې لاړې، او جانانه ته چې هاغه لاړې لاړې. او زما راتله رقیبان ټول پاسېده، د یو ګزار سره خراړې لاړې. ستا د جنت د اوري ذکر سو چې د مولا د خولې نه لاړې لاړې. ستا د جنت د اوري ذکر سو چې د مولا د خولې نه لاړې لاړې. د چم ګاونډ جونه زما سلي ته، لاس یې اوچت که په ولاړې لاړې. دا د اوړي یوه ټکڼه غرمه وه، په فضا کې د لوګو وریځ خوره وه، په سړکونو د ورونو زرغونه وه. د ښار لویه چوراها کې باتي سره وه. زه هم دغه سرې باتی ورته ایسارم، شنې باتی ته زه ولاړ په انتظارم. یو ماشوم مې غلی غلی راغی خواله، د ده عمر به په ګرانه و شپږ کاله. د یو ترخ نه یې راځونډه یو تیلی وه. دا د دغې ماشوم ټوله دنیاګۍ وه. په یو لاس کې یې ډبې پکې انګارو، په بل لاس کې یې ببوزې خوارو زارو. او دې اواز یې لیونی کړم سپېلنی کړم، وی کاکا چې سپېلني درته لوګی کړم. خالقه ستا وه خو په نوم به د بنده ځمکه وه.
خالق استا و خو په نوم به د بندز مکوا او جنگو پساتو په هر ځای کې به تودز مکوا او پوره یو نیم ګز ځای ورسېد خښ شه پکې پوره یو نیم ګز ځای ورسېد خښ شه پکې هغه سړی چې ټول کلي کې اوږده ځمکه وه پښتو سیندونو کې زمونږ فصلونو اور اغستی ستاسو کار ښه په نصیب به مو لمده ځمکه وه او د ځان دپاره یې اغستې وه په خپلو پیسو د خدای دپاره یې اغستې په چانده ځمکه وه خدای خبر چې ته د چا وې زما کوټه د جاهل که د دانا وې زما کوټه او دومره پوه یم د یورپ نه یې راغلی ته به هلتې په پړکا وې زما کوټه په تختی چا د مړي نه یستلې که د فلم د لیلا وې زما کوټه شرابي ماسټر چې کلب کې په ګډاو نو ورسره به په ګډا وې زما کوټه ستا لستوڼې مې په لاسو برابر وو لږ شانرت مې ته په ملا وې زما کوټه یو دې نه وو دوه دې نه وو درې دې نه وو د جیبونو یو کیمیا وې زما کوټه کباړي چې په بنډل کې وې تړلې نو ته به څومره وارخطا وې زما کوټه ما ته دلته په لس ګرانې خواغۍ ته په سهونو م ویړیا وې زما کوټه او زه لا ځوان یم او ته په یو سیزن کې زوړ شوې په ځوانۍ کې دلربا وې زما کوټه هاي افسوس پښتو مې پرېښوه ګنې ماته مننه هاي افسوس پښتو مې پرېښوه ګنې ماته ته به لاندې د خامتا وې زما کوټه او چې ادنا شوې نو د مشرق ادنا لرالې چې ادنا شوې نو د مشرق ادنا لرالې د مغرب وې چې اعلی وې زما کوټه او زه اوس دلته کې پتا کوم منځونه څه کالته بې حیا وې زما کوټه اوس به چاله دې د خدای په نامه ورکم که قبول د خوار مولا وې زما کوټه پرېږدو یې نه مونږه بیا اوس به چاله دې د خدای په نامه ورکم که قبول د خوار مولا وې زما کوټه او د هغه به هم په تا ششه پوره وي که سوری ته په ملا وې زما کوټه او په بدل به دې د خدای جنت غواړم شی به پوی چې بې بها وې زما کوټه او د افضل شوي نو ځکه یاد شوي په دنیا کې ګنې ته لا کم کجا وې زما کوټه چا وی ښه شوه زوی د یار کره پیدا شه ما وی غم دی خوار د خوار کره پیدا شو امریکن د امریکا کې خوشحالیږي قرضدار د قرضدار کره پیدا شو ټول خانان دې ډډې ووهي بېغمه خدمتګار د خدمتګار کره پیدا شو مالکان د کارخانو دې په ګډا شي مزدورکار د مزدورکار کره پیدا شو افسران د محکمو دې ته پټیږي بیروزگار د بیروزگار کره پیدا شو ډاکټران دې ورته هم چړې تیرې کړي یو بیمار د یو بیمار کره پیدا شو